يا تا كورة خايف بيسي ده مش شتا ما تبي تا سنگو كنا تا شي بولي ندا مونږ سره سري دا مونږ سره جوړ ټایپ ټیبل یو راغی دنا بعد دا ټیبل ته مونږ بل ټیبل جوړو بیا بل جوړو بیا بل دا هغه شي زنه سټپ بای سټپ یو شي دي صحیح ده دا به یو پیرا شي ریبیلډ پې کې دی ځکه صحیح ده او شي او بیا بر هغه نه بعد دی ماډل ته دی راشي دی ځکه ماډل ته نه دا ریفرنسز تا رائټ پر کلک کوي او دا غلیر نه دا ریفرنس په کې هډ کې دی ځنه پروجیکټ ته راشي پروجیکټ کې سولوشن ته سولوشن کې بدایي ہوتا کلک پہ کې ودا وو کې کوي نو دا ریفرنس پتا څه دی ته کې راشي دا صحیح ده دا غي نه بعد باسي کارو کوي ته یو ماډل اخلي نو چې ماډل اخلي یوزر ټایپ ټیبل لپاره به یو ماډل دلته لې خیر دا ماډل اوسلو کې ضرورت نشته خو اخلي دا هر یو اگینست یو ماډل اخلي دې ځکه رائټ پر کلک کې ځکه به اډ کوي را به شي کلاس ټیک دا اول ته یوزر ټایپ دې کړه دا یوزر ټایپ ایم وی کې ماډل ویو ٹھیک ہے دا ورس تو زمون پر کار راضی اس دا ودا ہر ٹیبل وا علیہ صحیح دا کنا نن گرا لے اس دے ٹیبل کی جے کمی کالی میری صحیح دا صرف دا کالی میں برکا پی کیا ہاں کم سے سکیٹ او سٹ میں برکا پی کیا نور نا ربشی او دا وا پیسٹ یو پر ویری بیلڈ سکا چھ مونگلے وچھ سپیلڈ لب پکار دا خبل سٹیپ زمون دن دا کسری دلے گا برای دے اپ کنفیک دا دیکھو کنیکشن جوڑ دے دا کنیکشن سٹرنگ دا وہ کاپی کیا ایک دا اولان دے براشی دا بدل تم پیسٹ کیا دے کنفیگریشن کیا بس انٹر ورک ہم دل تے پیسٹ کیا ٹھیک دا کنا دا بس یو کئی دیکھی بس چینج کا وہی نا یو پیرے ویری بیلڈ کئی اور دا آگے نا بعد براشی دل دے کے کنٹرولر دا رائٹ پر کلک کے نیزے کی ایڈ تا براشی کنٹرولر دا اور گورا یو زو امٹی کنٹرولر را لیو یو دا زیم سمال اسی بریڈ رائٹ ایکشن کریٹ کا صحیح ده او یو ته زم ته وسره مالې ویو هم کریټ کا او ار سماله او وی دی یوز کوي وی دی کې بیا ټول راځي کړو د اپریشن دا ما ایډ کو صحیح ده دا هغه نه بعد زرا نه دی چې ستا یوزر ټایپ ټیبل دا او دا ډیټا ایکسس دی دا ما سره خپل یو دی زه ډیټا ایکسس والی یوزر ټایپ ټیبل دا صحیح ده راځم دل تم سو کوم امید ول فر ټرست ڈی بی انټیټیز دا راخلم ٹھیک ده د ڈی بی انټیټیز کسی وی اغه لاروس پر راځو اور یہ جتنے ریفرنس کیا سکرپٹ لائبریریز پہ دیکھیں جو دیم نا ضرورت نشتا ٹھیک نا اور یوز کم جسا لے آؤٹ پیج لے آؤٹ پیج جو ڈائریکٹ ہم دے جانا ورک کولیشم دی ویوز تلاڈ شما دی ویو سٹارٹ ویو سٹارٹ کیا شیئر تو دو سلیکٹڈ لے آؤٹ ورک کولیشم نا پات دل تراش ہو بل کی ضرورت نشتا بس تو لے آؤٹ پیج یوز کا بس بائی ڈیفالٹ کم یہ اب یوز کئی اگر بائی ڈیفالٹ منگ دے ویو سٹارٹ کی منگ دے تو ایخاو دے دی ٹھیک دا کنا اور یو سٹارٹ